Today is the day that Afghanistan gained independence from the foreign powers of NATO and America, alhamdulillah. I feel very happy to be here on this special day. د ویاړلې فتح او خپلواکۍ ورځ مو مبارک شه. امروز 24 اسد مصادف است با سالروز استقلال افغانستان. این روز خجسته و میمون را برای تمام هموطنانم از صمیم قلب تبریک میگویم و برای هموطنان خود اطمینان میدهم که از پای دل و جان در خدمتشان هستیم و میباشیم. د زمري 24مه د افغان ولس د ویاړ، عزت، شهامت او مردانګۍ ورځ ده. دا هغه ورځ ده چې افغانانو د سرونو، ځانونو او غوښو په نذرانه کولو سره دا سپېڅلی ویاړ افغانانو ته ور وباخه. امروز 24 اسد است، سالروز استقلال افغانستان است که مجاهدین با خون خود، مجاهدین با پیروزی خود امروز روز تانستن در تاریخ افغانستان و رقم بزنن و ما بسیار خوشحال هستیم که افغانستان در یک آزادی و استقلال خود قرار داره و همه شهروندای افغانستان در یک صلح و آرامی خود زندگی میکنن. و استا د وینو برکت د استقلال د سپین شال خور د یو خوریت د استقلال دی له ختیځه تر لویدیځه په وطن کې حاکم شوی امارت د استقلال دی. اوس خپلواک او مستقل په خپله خاوره خپلواک او مستقل په خپله خاوره خدای راکړی ستر نعمت د استقلال دی. د افغانستان د ازادۍ 5م تلین په داسې حال کې لمانځل کیږي چې اوس الحمدلله زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونه په ټوله میړانه، پوره عزم او د سر او مال په قربانۍ له خپلې پاکې خاورې او ځورېدلي ولس څخه ساتنه کوي. ټولو هیوادوالو ته د افغانستان مجاهد او غیور ملت ته بالخصوص د شهیدانو او د فدایانو ورثو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. دغه هغه ورځ د هیوادوالو چې کوم د غرب ګوډاګیان په دغه ورځ د افغانستان نه وروستی امریکایي موږ په ګونډو کړی ده او ویستلی مو ده. ټولو هیوادوالو ته د مبارکي. نن د اسد 24مه د افغانستان د ازادۍ ورځ ده. دغه ورځ د ټولو هیوادوالو ته مبارک وي او د اسد په 24مه ورځ د امریکایي ښکېلاک او غربي ښکېلاک آخرینی ورځ او آخرینی پوځي د هیواد څخه ووته. د ټولو هیوادوالو څخه هیله کوو چې راوځي دغه د خوشحالۍ او دغه د فتح ورځ مراسم زموږ سره په ګډ ډول لمانځي. نن د زمري 24مه ټولو هیوادوالو ته د ازادۍ د ورځې مبارکي وایم، بالخصوص د شهیدانو کورنیو ته د ازادۍ مبارک وي. دا ورځ د ګران افغانستان په تاریخ کې په بیا ځلې تکرار شي. خپلواک مو هیواد او خپلواک مو منبر، فاتح امارات او لښکر د عمر. خپلواک مو هیواد او خپلواک مو منبر، فاتح امارات او لښکر د عمر. اوس مو وطن د آباد، اوس مو وطن د آباد، اوس مو وطن د آباد، اوس مو وطن د آباد. نړۍ مو کړه ماته د رب په نصرت، خدا